د مصر د وروستیو مظاهرونو راوروسته د امریکا متحده ایالاتو په مصر کې د سولې او د بشر د حقوقو د اعاده کولو غوښتنه وکړه او د مصر له حکومت نه یې وغوښتل چې اعتراض کوونکو ته اجازه ورکړي چې په سوله ییزه توګه مظاهرې وکړي. د امریکا جمهور رئیس باراک اوباما د جمعې په ورځ په مصر غږ وکړ چې انټرنیټ او نورو ارتباطي وسیلو ته اجازه ورکړي او د سوله ییزو مظاهرو مخه ونه نیسي. ښاغلي اوباما وویل ما له ښاغلي مبارک سره خبرې وکړې او له ده څخه مې وغوښتل چې د هغو اصلاحاتو او وعدو په پوره کولو کې چې له خلکو سره یې کړي دي مشخص او ځانګړي اقدامات وکړي او د اعتراض کوونکو په مقابل کې له خشونت نه کار وانخلي. ښاغلی اوباما وایي د دې موقع نه باید د یوې ښې راتلونکي د جوړولو کار واخیستل شي. امریکا د مصر سره نږدې اړیکې لري. موږ په ډېرو ساحو کې د یو بل سره همکاري کړې ده او په سیمه کې د سولې د ټینګولو په لار کې مو هم کار کړی دی، خو موږ په دې هم ډېر واضح نظر لرو چې ریفورمونه باید رامنځته شي، سیاسي، اجتماعي او اقتصادي ریفورمونه چې د ولس غوښتنې په ځای کړي. پرون د جمعې په ورځ مظاهرو زور واخیست او اعتراض کوونکو د شپې ګرځېدنې بندیز په پام کې ونه نیوه او په قاهره کې ځینو دولتي ودانیو او نقلیه وسایطو ته اور واچوه. په قاهره او ځینو نورو ښارونو کې په ګرځېدو راګرځېدو باندې بندیز لګول شوی. عسکر او پوځي وسایل په سړکونو او دولتي ودانیو مخې ته لیدل کېږي. روغتیایي کارکوونکي وایي د جمعې د ورځې په ناارامیو کې لږ تر لږه 15 تنه وژل شوي او د دوی د تخمین له نظره 300 خلک ټپیان شوي دي. د جمعې په ورځ ناوخته ښاغلي مبارک په یوه تلویزیوني وینا کې وعده وکړه چې د شنبې په ورځ به نوې کابینه ټاکي او اقتصادي او سیاسي بیا جوړونه به کوي. هغه وایي نن مې کابینه لغوه کړه او سبا ته د یو نوي حکومت د جوړولو دپاره دنده سپارم چې په قاطع ډول عمل وکړي او اوسني وضعیت ته د لومړیتوب حق ورکړي. زه یو ځلې بیا دا خبره تکراروم چې د مصریانو د مسؤلیت او امنیت په نیولو کې به دریغ ونه کړم. له بلې خوا مظاهره کوونکو د حسن مبارک د لرې کېدو او د رژیم د بدلون غوښتنه وکړه. د امریکا د بهرنیو چارو وزیره هیلری کلینټن د مصر د اوسنیو نارامیو په هکله وایي موږ په ژوره توګه د مصر د پولیسو او امنیتي ځواکونو له خشونت نه چې اعتراض کوونکو په مقابل کې کوي په تشویش کې یو. موږ د مصر په حکومت غږ وکړ هر هغه څه چې په وسک او توان کې وي ترې کار واخلي تر څو امنیتي ځواکونه په سمه توګه استعمال او اداره کړي او له خشونت نه کار وانخلي. او له اعتراض کوونکو څخه مو هم د غوښتنه ده چې له خشونت څخه لاس واخلي او په سوله ییزه توګه خپلې غوښتنې وړاندې کړي. موږ په وار وار ویلي چې موږ د بشر د نړیوالو قوانینو ملاتړ کوو. همدارنګه د سپینې ماڼۍ ویاند رابرټ ګیبز تېره ورځ په یو خبري کنفرانس کې وویل چې د امریکا متحده ایالات په مصر کې اوسنۍ وضع له نږدې څخه څاري. د مصر سره د همکارۍ په باب وویل د امریکا متحده ایالات هر کال مصر ته 1.5 میلیارد ډالر برابروي. ګیبز په دې هکله وایي موږ به خپل پروګرامونه د وضعیت سره سم په راتلونکو ورځو کې وڅېړو. له بله پلوه د امریکا د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزارت له دې مظاهرو نه وروسته امریکایي اطباعاتو خبرداری ورکړی چې د هیواد له سفر کولو څخه ډډه وکړي. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.